زما قدرمنو او خوږو هیوادوالو مینوالو د خپرونې مینوالو او د هیلې احمدي د خیریه ټولنې ټولو کارمندانو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم. بیا تاسې ته هرکلی کوم. سوراب رحیم زه ستاسې په خدمت کې ستاسې په چوپړ کې دی. ستاسې د هغه کړېدلي دردېدلي او بیچاره ولس چې د مشکلاتو او د غمونو څخه سر ټکوي د هغوی حالات له تاسې سره شریکوي. استاسې ملګرتیاوې له موږ سره مهمې دي دوستانو. په دې هیله چې ما سره پاتې شي خپرونه کې تر څو تاسو ته یو غریب او دردمنه کورنۍ در وپېژنو. قدرمنو او خوږو مینهوالو د خپرونې البته خپرونه پیل شوې ده. تاسو ته په دغه خپرونه کې دغه خواره غریبه ترکۍ معرفي کومه چې دوی په دغسې یو خرابه کې خپل ژوند تېروي چې دا هم په کرایه باندې دا ځای دی. البته دوستانو داسې د ګټې وټې څوک نه لري خو دوی ډېر بیچاره او غریب او مسکینان دي. نن موږ راغلو د دې پوښتنه مو کړه او د دې حالت له تاسو سره شریکوو. قدرمنې ترورې خپل د زړه درد خپل مشکلات خپل غمونه د خپلو هیوادوالو سره شریک کړي. منګه په داسې غریبۍ کې د خپل خورې څه شپې کوو هغه دغلته په خپله غریبۍ کې په خپله مسکینۍ کې چې پردي کارونه کوو ډېره څو بچیانو نه چې دی خپلې یوه کپه روزي پیدا کوو خوله کې وراچوو او بچیم زلمیان نشته غون واړه واړه دي دا چې واړه غټېږي او بیا موږ له ډوډۍ روړي اوړه روړي چې روړي بوره روړي په موږ به تېروي مشکلات او دردونه دا ټول مو واورېدل. واقعا دوستانو چې ډېر دردونکې خبرې وې د دغې ترور البته د غمونو څخه ډکه وه. دوستانو اختر ورځې دي او دوی هم په غمونو کې اخته دي. دوی سره چا مرسته نه ده کړې او نه چا پرې غور کړی دی د دوی په حالت. دوستانو د خپرونې دویمې برخې ته ځو. هغه ورور چې دغه کورنۍ ته مرسته استولې هغه ورته ورکوو زموږ سره تر پایه ملتیا وکړو. مینهوالو د خپرونې دویمه برخه ده. البته موږ به نور د دغه ترکۍ وخت هم نه نیسو او دې ته به هغه مقدار مرسته چې ورته راستول شوې ده هغه به ورته ورکړو. لومړی به یې له تاسو سره شریک کړو چې د سردار محمد ورور چې د جرمني څخه یې 5562 افغانۍ راستولې وې چې د هغه پاتې هغه البته شپږو فامیلو سره مرسته کړې وه چې د هغه پاتې اخرنی مقدار چې 5062 افغانۍ دی هغه به دغې خوارې غریبې کورنۍ ته ورکړو. دا تاسې لیدلی شئ دوستانو 1000 افغانۍ 2000 3000 4000 5000 6000 5000 8000 8500 8000 6000 8000 6000 بیا دا وخت دی. نور جان اخره کې څه پیغام لري د غورور ته هیوادوار ته کوم پیغام لري؟ ډیر خوښم بیا پاتې هیڅ قدم نه خرابوي. خدای دې موږ وطن آباد دې پاتې اسلام باندې کې نه خدای دې کفر غر کې پاتې ټول دي ګاریا نه او ته خو نه ادم چې موږ سره مرسته کړې دا دې خدای پاک ام په دې دنیا خوشاله کې ام دې خدای پاک دې خوشاله کې غریب کړېدلی زړه ماتېدلی هیوادوال چې زړونه یې مات دي ژوند یې تریخ دی تورتمو تیارو کې ژوند تېروي هغوی ستاسې مرستو ته اړتیا لري. تاسو ته سترګې په لاره دي دوی سره مرسته وکړئ او د دغې حالت څخه یې وژغورئ. تاسې په لویو بخون کې خدای سپارم. دغه البته دوستانو دوی د هستوګنې داسې ځای نه لري چې موږ یې داسې ته په سمه توګه وښیو. دوی په دغه دښته کې البته په دغه لوی انګړ کې دغه هلته ژوند تېروي.
دوستانو تر څو چې احمد سورا رحمزه په بل خبرونه کې له تاسو سره مخامخ کیږي تاسو په لوی بخښنه کې خدای سپارم. دوستانو البته نور خبرونه هم مه هیروئ، زمونږ د واتس اپ د وایبر او د ایمو د شمیرې چې سکرین په پرده لیدلی شئ دا هم په یاد لرئ، له مونږ سره به مستقیمه ډول اړیکې نیولی شئ. تر بلې خپرونې سوراب رحیمزی چې بیا تاسو سره حاضریږي ستاسو په درانه چوکړ کې تاسو په لوی بخښنه کې خدای سپارو. الله په امان.